WWE رښتیا یا دروغ پوره حقیقت؟ ډیرو ملګرو پوښتنه کوله چې WWE په اړه معلومات راکړئ چې دا رښتیا یې که دروغ. نو دا ویډیو تر پای راسره وګورئ، لایک شیر او د چینل سبسکرایب کول مو هیر نشي. نو راځئ چې شروع کړو ویډیو. د WWE پوره معنا ورلډ ریسلینګ انټرټینمنټ ده، څنګه چې د دوی په نوم کې انټرټینمنټ دی او موږ پرې سات هم تیروو. که خبره د دروغو او رښتیا وشي نو WWE رښتیا هم دی او دروغ هم، یعنی WWE یو سکرپټ خپرونه یا شو ده. مطلب هر څه چې په لوبه کې کیږي هغه د اول نه لیکل شوی وي، او که بل لوبغاړی پکې لاسوهنه کوي هغه ته سزا ورکول کیږي. نو اوس به ستاسو په ذهن کې دا ګرځي چې په دې کې کوم حرکات یي هغه په رښتیا یي که دروغ. نو تاسو ته ووایم چې په WWE کې زیاتره حرکات په رښتیا یي، لکه RKO، کلیمور کی، سپیر او بومب. په WWE کې 2 یا 15% حرکات په رښتیا یي، او که خبره وکړو د ځینو دروغو حرکاتو لکه پول سټون پایل ډرایور. اوس چې انډرټیکر کوم پول سټون پایل ډرایور لګوي، په دې کې د دې بل کس سر په ځمکه نه لګي، خو مخکې چې انډرټیکر کوم پول سټون پایل ډرایور لګوو هغه په رښتیا و. او که د دروغو حرکاتو خبر وکړو نو بیک گری سوپر کیک، کله چې زیاتره وخت یو لوبغاړی سوپر کیک وهي په هغې کې بل کس نه لګي، هغه بل کس د کیک د لګېدو نه مخکې ځان غورځوي، او زیاتره وخت د پنچ او بیک بیټ چې څوک لګوي هغه هم دروغ وي. که تاسو یې په سلو موشن کې وګورئ نو ښکاره معلومیږي. او کله چې یو لوبغاړی سوپر کیک وهي د هغې نه چې کوم غږ راوځي هغه د کیک نه وي، د هغې نه چې کوم غږ راوځي هغه د کیک نه یي، د خپل پتون چې تاسو هر څه ورته وایي هغې ته څپېړه ورکوي چې خپل شاټ یې زورور ښکاره شي. او کله چې کوم لوبغاړی نور حرکات ترسره کوي نو د WWE والا کیمرې داسې ځای ته وړي چې معلوم نه شي چې دا حرکت څنګه یې ترسره کړ. او که یو رسلر سوپر فلکس لګوي نو په دې کې د دواړو لوبغاړو د همغږۍ نه بغیر دا کار نه کیږي. کله چې یو رسلر سوپر شاټ وهي نو د هغه سیال لوبغاړي ته ویل شوي یي چې ته باید داسې وکړې، او دا هر څه WWE کوي چې یو لوبغاړي ته څومره کامیابي ورکړي. په دې کې د لوبغاړو زحمت هم یي، خو ټول کار WWE کوي، یعنی د WWE خوښه ده چې کوم لوبغاړي ته څومره بریا ورکړي. داسې ځکه کیږي چې WWE یوه سکرپټ شو یا د اول نه لیکل شوې خپرونه ده، او کله چې دا یو چا څخه وینه ځي او هغه ځینې وخت اصلي وینه یي، ځکه یو لوبغاړی خپله ځان پرې کوي او ځینې وخت د کپسول په استعمال سره د دروغو وینه یي. او دلته چې کوم سیلانیان راځي هغوی ته هم معلومي چې WWE یوه سکرپټ شو ده. دغه کوم معلومات چې مې درکړل دغه د ګوګل له اړخه وو، خو کله چې په یوه خپرونه کې د WWE مشهور لوبغاړي کالی څخه وپوښتل شول چې زیاتره خلک وایي چې WWE دروغ دی، نو هغه په ځواب کې وویل چې که څوک وایي WWE دروغ دی نو له ما سره دې لاړ شي او WWE کې دې یوه لوبه وکړي، بیا به ورته معلومات وشي. نور قضاوت پر تاسو چې رښتیا دي که دروغ. ملګرو ویډیو تر دې ځای وه، ویډیو څنګه په کومنټ کې ضرور ووایه. د ویډیو تر پای را سره پاتې کېدو نه مې یوه نړۍ مننه. زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. تر بیا د خدای پامان.